possibility us ham dir dasi kharista chaga haram ne dinasti aw dawamdar koshish kiwi tsanga de islami imarat haga lastar awdani چ پتیرو چ کم دریو کلو کی حاصل کړي دي کاغه د امنیت په برخه کې دي کاغه د مواد مخدر نه مخنیوي په برخه کې دي کاغه د لویو لویو پروژو دي پیل کولو د جاري ساتلو په برخه کې دي دا ټول کوشش روان ده چې دا هر څه تر شوري لاندې راشي الحمدلله کوم لاس تراوړنه چې لرو هغه هر چا ته ښکار دي خو بیا هم تاسو یې ویلي په دې ورستوي کې د غرب له لوري چې کوم اتهامات په افغانستان باندې او په اسلامي امارت باندې وارد شو څومره بې اساس او څومره پوچو دا ورته وایي چې دغه قضاوت چې تاسو په افغانستان تورونه لګوي کله وایي چې د بشر حقوق دي کله وایي د ښځو حقوق دي کله وایي د قاعده او نورې ډلې موجودې دي دغه قضاوت یا دغه معلومات تاسو د کوم میکانیزم له مخې نه کوئ زرهاو کیلومتر لری یوازې د جنو خاصو مغرزو کړیو او د افغانستان د دښمنانو لمنابعو نه معلومات ترلاسه کوي او هغه به د مستند معلوماتو په نامه نشر کوي دا څومره غټه بې انصافي ده دا چې دلته د ترورستانو مرکزونه دي دلته د تنظیمو مرکزونه دي دلته د نورو دي د افغانانې ولې نه ویني دا څلوېښت میلیون انسانانې ولې نه ویني دا دلته موجود سفارتونه ولې نه ویني دا ډیپلوماتانې ولې نه ویني دا سیاحینې ولې نه ویني چې تېره لس زره کیلومتره لرې نه ویني که له تاسو سره رښتیا د دې هر څه غم وي خو بیا راسې خپل سفارتونه خلاص کړي د جرأت نه کار واخلي په ډیپلوماتیک ډګر کې راوړاندې شي هر څه له نږدې نه وویني مشاهده یې کوي تاسو ویني هر څوک چې افغانستان ته راغلي په افغانستان کې وخت تیر کړی له افغانستان نه بیرته تللي هغوی ښې خاطرې ورسره وړي او هغه څوک چې د راتلو جرأت هم نه لري او منابع یې هم مشکوکې دي هغه تهمتونه لګوي او بیا په داسې حال کې چې د ټولې نړۍ سره د موږ اړیکې غوړېدلې دي اقتصادي اړیکې سیاسي اړیکې تجارتي اړیکې هغو سره یو مشکل نشته هغه هیوادونه چې تر اوسه پورې نه دي راوړاندې شوي هغو ته هم دغه میدان دغه زمینه مساعده ده د موږ پالیسي دا ده چې باید ښې اړیکې ورسره ولرو او بیا په داسې حال کې هغه څوک چې د فلسطین د مظلوم ولس په کړولو کې مستقیما دخیل دي اته دیر زره شاوخوا فلسطینیان په شهادت رسیدلی دي اته اتیا زره زخمیان شوي دي تر لسو زرو زیات ماشومان په شهادت رسیدلی دي هغه څوک هم نن موږ ته د بشر د حقوقو خبره کوي دا څومره لویه بې انصافي ده غزه یې ټوله له خاورو سره خاورې کړه هغه هم نن په افغانستان کې چېرته یوه حادثه پېښه شوې وي هغې ته ګوته نیسي او هغه لوی ناورین ته هغه د لوی بشر له منځه وړلو ته بیا هیڅ توجه نه کوي.